بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، ښه راغلاست. درته وایم زموږ د ننني درس موضوع CSS ډولونه دي. که څه هم موږ په HTML کې په دې باندې غږېدلي او لیکچر مو ورکړی وي، خو دا چې دا د CSS موضوع ده او دا کورس په منظم ډول مخکې ولاړ سي، نو نن هم په همدې باندې غږېږو. یو پروګرام به لیکو، په عملي شکل به تاسو ته ښیو. لومړی خو دا چې CSS درې ډولونه لري: انلاین ده، انټرنل ده او ایکسټرنل CSS ده. په دې دریو طریقو یې موږ کارولی سو او یو صفحې ته ډیزاین ورکولی سو. دا چې انلاین کوم ډول ده، انټرنل او ایکسټرنل کوم ډولونه دي، څنګه یې موږ تاسو کارولی سو. راځم یو پروګرام لیکو او په دې پروګرام کې زه پر باډي برخه کې یو هیډ اخلم، په سرلیک اخلم او دې کې لیکم ورته چې بیا راځم دې لاندې زه څه کوم، یو ډیو اخلم او دې ډیو ته زه کلاس ورکوم د باکس په نوم باندې، او راځم په دې ډیو کې زه یو پاراګراف هم اخلم. پاراګراف کې ورته لیکم چې ویلکم ټو لیسن. بیا راځم ګورئ، موږ سره یو انلاین CSS ته په داخل د الیمنٹ کې په شروع ټک کې موږ سټایل اټریبیوټ کاروو او د سټایل اټریبیوټ په داخل کې موږ هغه ته ډیزاین ورکوو. مثال کلر ورته ټاکم چې دا دې وي ریډ، او د دې په خوا کې فونټ ویټ ورته ټاکم چې دا دې وي بولډ. صحیح شوه؟ کنټرول اس کوم. که زه راشم دغه پروګرام رن کړم، HTML ګورئ ما سره هغه پاراګراف چې ده د انلاین CSS په توګه باندې دغه ډیزاین خپل کړ. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته. د دې په خوا کې دوهم ډول چې د موږ سره انټرنل CSS ده. د HTML کوډ د هیډ سیکشن په داخل کې موږ سټایل الیمنٹ کاروو او د دې په داخل کې موږ څه کوو، کوم کنټینټ چې دي، مثال زه غواړم H1 ته دا، البته ما سره H1 ده، دا H1 کوم او ترڅنګ یې ډیو برخې ته چې دا زه انټرنل CSS په توګه باندې ډیزاین ورکوم، سټایل ورکوم، یعنی انټرنل CSS کاروم. د هیډ سیکشن په داخل کې د سټایل الیمنٹ په توګه باندې موږ څه کوو، د دې په داخل کې مثال H1 ته سټایل ورکوم، H1 او بیا کارلی بریسز، دلته ورته اړوند ډیزاین چې زه غواړم ولیکم هغه لیکم. کلر دې مثال څنګه وي، هغه دې وي بلو، او د دې په خوا کې ټکسټ الاین څنګه وي، سنټر کې دی. که زه راشم ډیو ته هم ډیزاین ورکوم او ډیو لپاره موږ کلاس اخیستی دی باکس په نوم باندې، نو موږ په سلیکټر کې ویلي وو چې کلاس د ډاټ په توګه باندې موږ چی کوو، هغه ته کلاس نیم ډاټ کلاس نیم او بیا ورته اړوند ډیزاین ورکوو. کلاس نیم د ما سره باکس کارلی بریسز راځم، بګراوند کلر ورته ټاکم چې دا دې وي لایټ ګرای، مثال لایټ ګرای، او د دې په خوا کې فډینګ دی وي موږ سره شل پی ایکس، ترڅنګ ټکسټ الاین دی وي سنټر، او د دې په خوا کې فونټ سایز هغه دی وي موږ سره شل پی ایکس. زه راشم ګورئ ما دلته انلاین CSS وکاروو په داخل د الیمنٹ کې د سټایل اټریبیوټ په کارولو سره، او بیا مې انټرنل CSS وکاروو د HTML کوډ هیډ سیکشن په داخل کې، بیا د سټایل په داخل کې موږ ورته اړوند برخو ته ډیزاین ورکوو. دا موږ سره انټرنل CSS ته، دا انلاین CSS. اوس که زه راشم دا پروګرام سیو کړم او بیا راسم دا ریلوډ کړم، ګورئ ما سره دغه شکل واخیست، بګراوند کلر یې واخیست، د دې په خوا کې ډیو موږ سره ګریډ څه، ترڅنګ یې H1 ته مو سټایل ورکړ د انټرنل CSS په توګه باندې. دریم ډول چې دا موږ سره هغه ایکسټرنل CSS ته، مثال زه راځم دلته دې لپاره چې موږ ایکسټرنل CSS وکاروو یو جدا پای جوړوو، مثال سټایل ټو ډاټ CSS، او په دې کې بیا اړوند برخه چې موږ وغواړو هغه ته ډیزاین ورکړو، په دې برخه کې ورکړو. مثال راځم زه څه کوم، پاراګراف ته یو ډیزاین ورکوم، پی لیکم او بیا راځم کارلی بریسز کاروم، دې په داخل کې ورته لیکم چې کلر دې وي ګرین، او ترڅنګ یې فونټ ویټ دې وي موږ سره، البته فونټ ویټ
هغه دې موږ سره وي بولډ. راشم پروګرام سیو کما او دلته بیا راسو په داخل د ټایټل کې موږ باید همدې پروګرام ته چې وکړو اکسس وکړو ځکه دا موږ سره ایکسټرنل فایل د دې CSS دې لپاره موږ څه کوو په داخل د هیډ سیکشن کې لینک په تلو باندې ریل سټایل شیټ او بیا دلته href کاروو او د همغه فایل نوم ورکوو مثال style 2.css کنټرول اس کوم راځم پروګرام ریلوډ کوم سیو کوم بیا راځم دا ریلوډ کوم خو اوس ما سره انلاین CSS دلته اپلای شوی باندې دا ځکه چې کله چې موږ همزمان درې واړه ډولونه د CSS وکاروو نو اولویت په لومړي سر کې انلاین CSS ته ورکول کیږي پرایورټي انلاین ته ورکول کیږي په دوهم قدم کې بیا انټرنل CSS ته او په وروستي قدم کې بیا موږ سره چې دا هغه ایکسټرنل CSS ته چې ته پرایورټي ورکول کیږي مثال که زه راشم اوس په HTML کې زه دغه انلاین CSS پاکم صحیح ده دا زه لرې کوم پروګرام سیو کوم اوس که زه راشم دا ریلوډ کوم ایکسټرنل CSS ور باندې اپلای په دې شکل باندې نو کله چې موږ همزمان درې واړه ډولونه د CSS وکاروو لومړی اولویت انلاین ته ورکول کیږي بیا انټرنل ته او بیا ایکسټرنل CSS ته اولویت ورکول کیږي په هغه صورت کې چې موږ همدغه ډیزاین په اما یو برخه باندې اپلای کوو اوس که داسې ترتیب وي چې H1 ته ما انلاین CSS ورکارولای ده د دې لپاره ډیو لپاره موږ بیا انټرنل ده او د پاراګراف لپاره ایکسټرنل ټولو باندې په هم مهاله شکل باندې چې کیږي اړوند ډیزاینونه او اړوند سټایلونه یا CSS ور باندې اپلای کیږي خو که چیرې د یو ایلیمنټ یوې برخې لپاره موږ همزمان هم انټرنل کارولی هم انلاین CSS او هم ایکسټرنل نو بیا همغه د پرایورټي خبره ده چې لومړی پرایورټي انلاین لري بیا انټرنل او وروستۍ برخه کې وروستي قدم کې بیا ایکسټرنل CSS ور باندې چې کیږي هغه ور باندې اپلای کیږي